ډیر مننه کوم ستاسو غږ د ټي وي چې موږ سره مو مرکه وکړه او تاسو راغلی خوشاله اوسئ. بدرنګې زمانې ته به ښکلا ورکوې ته، بدرنګې زمانې ته به ښکلا ورکوې ته، زما د وجود خاورې ته به سا ورکوې ته، او زاړه فکرونه خاورې کړې او نوې را زرغون، زاړه فکرونه خاورې کړې او نوې را زرغون، چې کله هم تکمیل ته ابتدا ورکوې ته، او ترڅو به خپل ضمیر ته ملامت وي آشنا، ترڅو به خپل ضمیر ته ملامت وي آشنا، ترڅو به د درنو پیټو ته شا ورکوې ته. شروع د پاک الله په پاک او لوی نوم. قدرمنو عزتمنو ملګرو، کرانا ده پیروي د محمد ده، ګڼه نشته په جهان بل رڼا. رسول الله صلی الله علیه وسلم د ختم نبوت د دې نارې، د رحمان بابا د دې شعر سره زه ستاسو باچاجي، ستاسو صابر شاه صابر یم. یور وایس ټی وی لندن دی، او یو ډیر خوږ شاعر لا غزلو اورېدو ل راغلی. مرکه نه ده، انټرویو نه ده، صرف دومره ویم د دې شاعر د پیژندلو په هکله چې د افغانستان دا ډیر نوموړی شاعر یو ورځ په ارک کې ناست وم، او په ارک کې د هیوادمل صاحب په دفتر کې ناست وم. هیوادمل صاحب یو کلینډر لګېدی و، او هغه کلینډر باندې د دې شاعر یو شعر لیکلی شوی و. ما ویل دا خو زما د ډیر خوږ او نازولي ډیر قدرمند ملګري اتل افغان صاحب شعر دی. اتل افغان رښتیا چې زمون په افغانانو کې لره بره پښتونخوا کې حد نه زیات مقبول او محبوب شاعر دی، معیاري شاعر دی. صرف ردیفونه کافی نه جنگی، د هسکې مینې افغانستان سره تعلق لرونکی دا نوموړی ځوان زلمی شاعر نن پرون په کوواټ کې ژوند کوي. میلمه پاله پښتون دی، قدردان پښتون دی. کوواټ ته زه راغلی یم د سره مرکه نه کوم، د ده نه صرف یو څو خوږې خوږې غزلې اورم، دا راسره تاسو هم واورئ. ډیر مننه کوم ستاسو غږ د ټي وی چې موږ سره مو مرکه وکړه او تاسو راغلی خوشاله اوسئ. یو څو شعرونه درته وایم. ارشاد خدای دې وکړي چې ستاسو او ستاسو د لیدونکو خوښ شي. بدرنګې زمانې ته به ښکلا ورکوې ته، بدرنګې زمانې ته به ښکلا ورکوې ته، زما د وجود خاورې ته به سا ورکوې ته، او زاړه فکرونه خاورې کړې او نوې را زرغون، زاړه فکرونه خاورې کړې او نوې را زرغون، چې کله هم تکمیل ته ابتدا ورکوې ته، او ترڅو به خپل ضمیر ته ملامت وي آشنا، ترڅو به خپل ضمیر ته ملامت وي آشنا، ترڅو به د درنو پیټو ته شا ورکوې ته. او ما جوړ کړل د وجود دننه ځمکه او اسمان، ما جوړ کړل د وجود دننه ځمکه او اسمان، خدای ته به ترمنځ اوس حلا ورکوې ته، او اخر به دا ټپ شوی کتاب خلاص کړي زمانہ، اخر به دا ټپ شوی کتاب خلاص کړي زمانہ، اخر به مې لفظونو ته معنا ورکوي ته. ډېر مننه. اخر به دا ټپ شوی کتاب خلاص کړي زمانہ، اخر به مې لفظونو ته معنا ورکوي ته. غزل دې شور د اباسین هم په قرار او درېدلې دې، شور د اباسین هم په قرار او درېدلې دې، ژوند د خاموشۍ په داسې لاره ودرېدلې دی، او خولې نه یې په خپله راوتې د ازادۍ نغمې، خولې نه یې په خپله راوتې د ازادۍ نغمې، دا سړی په داسې یوه خاوره ودرېدلې دی، او کور ته چې راتلو ډکې منګولې به یې راوړلې، کور ته چې راتلو ډکې منګولې به یې راوړلې، منګولې به یې راوړلې، خپله په بازار کې په نهار ودرېدلې دی، کور ته چې راتلو ډکې منګولې به یې راوړلې، خپله په بازار کې په نهار ودرېدلې دی، او ولې د انسان ظلم ته ځمکه ودرېدلې ده، ولې د انسان ظلم ته ځمکه ودرېدلې ده، څله پرې اسمان پروردګاره ودرېدلې دی، او بیا دې زنجیرونو کې سندرې تړل شوې دي، بیا دې زنجیرونو کې سندرې تړل شوې دي،
بیا د کاروبار لکه پنکار ودرېدلې دی او مخ دا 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 بیا د زنجیرونو کې سندرې تړل شوي دي، بیا د کاروبار لکه پنکار ودرېدلې دی او مخ به یې لتانه سمندر اړولو نه، مخ به یې لتانه سمندر اړولو نه، تاله به تل د څه د پاره ودرېدلې دی. ډېره مننه، ډېر تشکر. صابر صاحب یو غزل دی، وایي: تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، تنها شوی په خپل ځان کې سړی ګوري، خاریا په بیابان کې سړی ګوري. او دا به خود وایي چې ستوري دې زما شي، دا به خود وایي چې ستوري دې زما شي، چې خوبونه په آسمان کې سړی ګوري، تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په هجران کې سړی ګوري. او دا خو کال وشو چې ولې نه خرڅېږي، دغه شعر بیا وایي: تصویرونه په وصال کې سړی اخلي، تصویرونه په هجران کې سړی ګوري. او دا خو کال وشو چې ولې نه خرڅېږي، دا خو کال وشو چې ولې نه خرڅېږي، آینو ته په دکان کې سړی ګوري، او څوک دې لا پی راته نه وهي اتله، از مریخو په میدان کې سړی ګوري. تشکر. غزل دې ارشاد: مخته گردونو نا هندار سپا کړی دا، مخته گردونو نا هندار سپا کړی دا، هر سړی د ځان د پاره لار سپا کړی دا. ډېر رحمت، ډېر مننه. مخته گردونو نا هندار سپا کړی دا، هر سړی د ځان د پاره لار سپا کړی دا. او دا چې پکې سپینې سپینې اوښکې را روانې دي، دا خو مې د سترګو چینه یاره سپا کړی ده. او ما ورته غوسه کې څومره ډېر لوښي مات کړي وو، بیرته یې کمره زما د پاره سپا کړې ده. اوس د لیونی ور باندې خلاصې تڼۍ ځي راځي، لاره مې له دښتې نه تر خاره سپا کړې ده. اوس د لیونی ور باندې خلاصې تڼۍ ځي راځي، لاره مې له دښتې نه تر خاره سپا کړې ده. اوس مې د وجود سورې ماتېږي را ماتېږي نه، اوس مې له وجود سوري نه باره سپا کړې ده. ما د زړه نه ټولې بدرنګیانې راویستلې دي، دغه حویلۍ مې له غباره سپا کړې ده. ډېره مننه، بچا جی یو غزل دی، ستاسو توجه غواړم. خپل ماضي ته چې ونه ګورې ارمان به وکړې، د مستقبل خوبونه مبینه تاوان به وکړې. خپل ماضي ته چې ونه ګورې ارمان به وکړې، د مستقبل خوبونه مبینه تاوان به وکړې. او که دروازه را پسې بنده کړې نو ښه به وکړې، که تنهایی دې راته پرېښود احسان به وکړې، که دروازه را پسې بنده کړې نو ښه به وکړې، که تنهایی دې راته پرېښود احسان به وکړې. او د موسیقۍ په سر او تال باندې که ورسېدې، ته به په خپله په ګډه شې قربان به وکړې. او خلکو ته ووایې واپسې کور ته مه راولئ، که چېرته ورک شوم نو داسې یو اعلان به وکړې. او زه به لاسونه درته لپه کړم دعا به وکړم، ته به په دښتو مهربانه شې باران به وکړې. او یا د ښارونو د کوڅو سره بلد سړیا، د صحراګانو لیوانو سره گزران به وکړې، تشکر. سترګې د نوي کائنات په لوري او د وجود په دریڅه کې، دا تل افغان صاحب دوه کتابونه وو، او د دې دوو کتابونو نه یې غزلې وویلې. ملګرو، زه به همدارنګ کوم چې یو زلمي شاعر سره به صرف د هغه غزلې به تاسو واورئ، مرکه نه، صرف
د هغه خود خوش شاعرانو سره د معیاري شاعرانو سره درنګ نه زب کوشش کوم هغه پسې بزان رسوم چې هر چرته وي هم د غرنګ هغه سره به خبرې نکوم د هغه د شعر خبرې به تر تاسو رسوم د پښتو جون مینې او بقا دا سفر به جاری وي که یور وایس ټی وی لندن تاسو نوی سبسکرایب کړئ نو په لندن کې دا پښتانه ناستی ستاسو د مور ژبې خدمت کوي دا ټی وی خامخا سبسکرایب کړئ چې د دغو خلکو حوصله افزای وشي اوس خپل کوربه خپل باچاجی صابر شاه صابر له اجازت ورکوي د لوی الله په امان